بس بلاش باسبور جاي زمان شرودي هلو سلامونا ملګرو دا غره ولا مخه دغه دروډه وا دا وا دغه خو نه راي دغه نه راي دغه نه راي دا وا دا وا زمونږ سره د جنوبي پښتونخوا مخه راوړل نو تکړه لور ناجیا په ګول مینه زمور سرا پٹان کی دا پی ٹی ایم دا دیر لسم تاریخ دا جلسی دا تیاری پکیم کے ناستا دا نادیا لور تمر بخیر آغلی وایو او مائک زا نادیا تا سپارا ما چا آغا با تاسو سرا خپل مجلس کئی تاسو تا با دا ٹان دا جلسی دا راتک بلا نظر کوي او تاسو سره به د وطن د قام د دې ستړي اولس د ستونزې د شعر په ژبه شریکوي زه نادیا په ګل مینه ته په خیر اغلی وایم مایک ورته سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سولہ امن دا افغانانو سپیشل اعلان زنا دیا په ګلمینا په ټول پښتون مینا سلامونه او احترامات وړاندې کوم او شهید نقیب الله مسعود ته تاکیدات فرزویانې لرم اوس هم شیر زما د ننګ او د حیا قاتلا د ځوان مرګ نقیب الله قاتلا لا به تر څو د چا سایه کې پټې پریدو دي نا کومه بنگلا کې پټې تا چې په موج باندې شفقون واو او په لغته د قانون واو تا ته به یو سزا قانون در کوي بل سزا به بیا پښتون در کوي تا له پښتون سره ډیر لا تا ته به یو سزا قانون در کوي بل سزا به بیا پښتون در کوي تا د پښتون پر وینو غوند اخستو د زور ور وی تا ژوند اخستو د مظلومانو د کلم اخستو تا پر قبل نوم دې جنگ اخستو نقیب مسعود په شان ځوان نور تا دی وژنې په ارمان نو زما د سر دې چا اختیار در کړی چا دا ټیک چا دا کار در کړی چې پر اوجو باندې دی نور ولاړ دی دغه کسپین دی او کتور ولاتی هغه قوت ته دا خبر ور کو یا بدی ور کو یا بسر ور کو ډیر الله قوم زموږ ټول را پاره دلی دا تر سره سپین کفن تړلی دا اوس بدی هر پښتون زور وینه پښوندی بڑا بخپل ګور وینه اوس بدی هر پښتون زور وینه ہر تیر پر ما گران سر باندھی سر سر کی رنگ بشکار وے خولی سرے پشتنے خولی سے خولی سر وڑے یہ ہر زائی چھ میں وڑے یہ نور بدر تسوائم نن سبا لیش تڑے یہ اوف زماد رنے خولی سرے پشتنے خولی نا بیا ہوا ہے سرے خولی سر وڑے یہ ہر زائی چھ میں وڑے یہ نور بدر تسوائم نن سبا لیش تڑے یہ اوف زماد رنے خولی سره پښتنه خولي ډیر الله ډیر الله ډیر الله ګل لکه سور ګل ګرزا سری سترګې اچل ګرزا ما د چا پروا کوا ځوان په توکل ګرزا یو او دوه درې خولي سره پښتنه خولي
اے زموج می شام خلی اے د پشتون شام خلی تا تبای موغتا اے زماد اے زماد کاروان خلی موتبر اسوی خلی سرے پشتنے خلی سرا پسرا کسے خلی ہر زائی چتئی خلی تیر پر ماغانی سرے پشتنے خلی چادر کوریتا زموج د زرت کوریتا ساد استاد غورن افرز پر موج این لکه خوری تا روح قتل ری خونی سره پشتنی خونی دیر اللہ بیاوه دیر اللہ بیاوه دیر اللہ چال رکوری تا سموش دزرچ کوری تا استاد غورن افرز پر موج این لکه خوری تا روح قتل ری خونی سره پشتنی خونی سره پسره کسنی خونی هر زای چتای خونی دیر پر ماگرانه غیرت سوچ غلامی کا یا زندگی کا دا سل سل لائے نہ بولے بدی خوندی راغلی دی طرف مجبوری پر تندی بدماش دی زور ور دی تیرے بڑی دشمن دی لا ترو سدی بندی اے نور مدر گور سفر ماتی پندی کا یا ورت سزان زندگی کا تن آستے پر غالی نور دی پسا کی دیر دے دلی مخوخ ری دانا ولی داتا چی دوست بولی ستا حق دغا دی خوڑا لی خبر کا کور اکڑی راجک سرابی دا سرابلو بیلاس تڑا لی پر سر بے جوڑ کو سلائی را پاس گل خوب و الولی دی راز بندی کا یا برک سزان زندی کا دیر اللہ دیر اللہ نہ ترس لری پزر کی نہ منی نہ چاہ خبرا سر خلاص کا برادرا دا زور تو پک تر واقع زب واقع دا مزغرا میدان تزم پنرا تندی با ماتو او دشمن سر دغرا نارد لر رو برام وارس پر رخلاس دا غزب دی تو غندی کا یا ورک سزان زندی کا ولالے پا کنجو کی شکارہ کزان جلسو کی لا سن پا جیبو کی شماری پاغو کی غیرت پی کرابران دی ورک دی سوچ دا غلامی کا یا ورک سزان زندی کا بڑے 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 بڑے